په کندوز کې د شمال ختیځ زون په کچه د افغانستان طبي شورا صحوي دفتر پرانیستل شو. د افغانستان طبي شورا مشاور ډاکټر احمد شاه شکوهمن په یاد غونډه کې ویل چې په کندوز ولایت کې د شمال ختیځ زون په کچه د افغانستان طبي شورا د صحوي دفتر پرانیستي یوازینۍ موخه د دغه شورا له فعالیتو څخه د څلور ولایتونو ولسونو لپاره د خدمتونو وړاندې کول او د دغه ولایتونو ډاکټرانو د فعالیتونو لپاره جوازونه ورکولو په برخه کې زمینه برابرول دي. افتتاح شورای طبی افغانستان در ولایت کندوز میزان دسترسی به خدمات شورای طبی برای مردم عذاب دیده افغانستان که در اینجا ساکن هستند مساعد می سازد و همچنان برای اطبای گرامی کشور ما در این ساحت سهولت های دسترسی به خدمات راجستریشن و جوازدی را هم مساعد می سازم. در حق پواینا چی پدی سربیره حق خلق کابل پلازمین تا دی اقتصادی سنزل عمل نشید لی او پا ولایت که تا تحصیلی تیبی موسیسی داکترانو، طبیبانو او رختنونو سخه شکایتون لری پخپل ولایت که دغه دفتر لطریقه حلق ولیشی. دغه راز یو شمیر ډاکټرانو هم د افغانستان طبي شورا صحوي دفتر د پرانیستلو له امله یې خوښي څرګنده کړه او خپل وړاندیزونه د افغانستان طبي شورا له مسؤلینو سره شریک کړل. یک هموطن ما که در بدخشان قرار داره در قرا و قصبات و ولسوالی های دوردست که نمیتونه به مرکز با این راه سبیل عبور او برسه و با مشکلات مشقت روبرو شوه و ما ایر افتتاحش در دفاتر حوزه ما در زون شما شرکت کردیم بتونیم که او البته هموطن ما که میخواهی که از دکتر و یا از بخش سی ما شکایت می داشته باشه و ای که دکتر صاحبایی که ما دفاع از حقوق اونا میکنیم اونا داشته باشن میتونن که به خوبی دسترسی پیدا کنن. در افغانستان طبی شورا خدمتونه چې قندوز اون طرح انتقال شوی دی دو مهمه و اساسی وظیفه دل طرح انتقال شوی دی چه به رجستریشن و صدور جواز فعالیت تا او بل مورد شکایت و تخلفات تا رسیدگی ده. په دې غونډه کې د ولایت مقام دفتر رئیس مولوی عبدالغفور شهید زی هم د صحت برخله کارکونکو او ډاکټرانو څخه غوښتنه وکړه چې ولسونه تشپا ورځ روغتیایی او د پام وړ خدمتونه ترسره کړي. الله تعالی نصرت او کومکو نن مونږ او تاسو له هغه ستر اهداف څخه برخمن سویو. راځي چې خپل مسؤلیتونه ادا کړو. په لوی امتحان کې یو یقینا که خپل مسؤلیتونو ته متوجه نسو للوی تاوان څخه به سره به مخ یو. په پای کې د افغانستان طبي شورا صحوي دفتر چې د شمال ختیځ زون په کچه په کندوز ولایت کې فعالیت کوي د ګډونوالو لخوا د پټۍ په پرې کولو سره پرانیستل شو.